أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي گرانو کتونکو او زمون د زمر ٹی وی ناظرینو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن کم عمل چې تاسو ته بزخیم دا دسې عمل لے چې دا د هر کور ضرورت دی څنګه چې تاسو ته معلومات دی چې زمونږ په کورونو کې بی اتفاقی ډیر زیات شوې ده د خویندرونو په منځ کې بی اتفاقی د ښځه خاون په منځ کې بی اتفاقی د پلار او د زامنو په منځ کې بی اتفاقی دا ډیره زیاته شوې ده نو د اکثر دوستانو په مطالبه باندې او د هغې ډیر په اصرار باندې زه نن حاضر شوم چې تاسو ته زه داسې اعمال وښیم چې هغه د ښځې خاوند منځ کې کوم بی اتفاقی که د مور او پلار مطلب دا دی چې د کور په باب دننه چې کومې بی اتفاقی انشاءالله العزیز دا به انشاءالله په محبت کې به بدلیږي زه تاسو ته به نن درې اعمال خیم دا دو اعمال انتہائی آسان دي یو چې دی هغه لږ سخت دی دا دو اعمال د عام کور د محبت د پاره دي او دا یو عمل چې دی دا صرف او د ښځو د خاوند د محبت باره کې دی چې بعضی کس نه ښځه خفه شوي پلار کرتلی ناستی او بعضی ښځه زمو خور بچی هغوی چې کوم ده هغوی خاوند را شړلی او یا د هغې نه خاوند تلی او بیا پسې نه راځي نو د دې دواړو دپاره دی نو هغه دوستان رونه که هغوی نه زنانه خفه شوي وتلی نو دا نارینه به دا عمل وکړي او که د کومې زنانه نه خاوند خفه وي نو هغه زنانه به دا عمل کوي نو تاسو زما د خبرو ته او د دې عمل ښودلو ته توجه باندې شي بیا ماته زما میسجونو باندې زه لږ تنګیږم زما مصروفیات ډیر زیات دي نو چې که تاسو دا ویډیو په غور سره واورېده نو انشاءالله العزیز ما سره به د رابطې ضرورت نه وي ما سره صرف هغه کسان په زما د واټسپ دا نمبر چې کوم چلیږي په هغې رابطه کولی شي کوم کسان چې ما باندې کار کول غواړي زما د وظایفو چې کوم دی د اجازت دپاره یو ډیر آسان شرایط دي په هغې کې یو شرط دا دی چې څوک زما د وظایفو اجازت غواړي نو انتہائی آسان شرط دا دی چې هغه به زموږ چینل سبسکرایب کوي او کومه ویډیو چې ګوري هغه به لایک کوي او کمنټس کې به خامخا ماشاء الله یا سبحان الله یا الله اکبر دا به لیکي ما ته د وینا ضرورت دا نشته چې اجازت راکړه بس هغه ته اجازت دا چې چا وکړو هغه ته دا اجازت دی او دویم شرط دا دی چې زما اعمال به څوک د غلط کار دپاره نه استعمالوي د غلط محبت دپاره به نه استعمالوي کار خو به اسم نه کوي خو نقصان به ورته ملاویږي د هغې ذموار به پخپل وي نو راځو خپل عمل طرف ته اولنی عمل چې کوم دی هغه د ټول کور د اتفاق دپاره دی که چېرته په کوم کور کې بې اتفاقي او هغه چې کوم دی هغه اتفاق کې بدلولو دپاره چې دې کور کې اتفاق راشي نو د سوره ممتحنه آیت نمبر 7 عسى الله ان يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم موده والله قدير والله غفور الرحيم قران کې بدا سوره ممتحنه راوړی 7 نمبر کې دا آیات دی عسى الله ان يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم موده والله قدير والله غفور رحيم دا آیات کریمه با 1100 مرتبه وای یول سوزل او د برچخانی جکم چینی دی چاغه کور کې شربت چو د پار استعمالی کی هغه په دم کی ان شاء الله العزیز کم کور کی چې بی اتفاقی وی بی برکتی وی جنگ جګړی وی هغه با ختم شي دا خو اولنی عمل شو دویم عمل د کور د محبت د پاره دی هغه لږ د دینه آسان دی کم کور کې چې داسې بی اتفاقی نو هغه چې کوم دی هغه به دا آیات کریمه چې لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبهم ولکن الله الف بینهم انه عزیز حکیم
دا آیات کریمه با درې سوه او دیارلس ځل ووایي. همدغه رنګ یې په کور کې دي په چینو باندې یا بل څه خوږ شیز باندې مټایي باندې هغه باندې دم کی ټول کور والا باندې زنانو ماشومان ټول باندې به وخوري ان شاء الله العزیز. د دې په برکت سره به کور کې اتفاق راشي. خو دا یو خبره زه بار بار کوم چې د دې دپاره پخته عقیده ایمان او د یقین طاقت ضروری دی. کچرته تاسو کې د یقین طاقت نه او بے دلی سره لګی بے توجه سره لګی نو بیا وظیفی نه ګنامور کچ وظیفه کار نه کارون الله کوي خو د دې په برکت باندې الله کوي. ستا چې اوس توجه نشته یقین دی نشته نو کار به چرته وشي. اوس راځو خپل دریم نمبر عمل ته. دا عمل لږ سخت دی خو دې باندې الحمدلله زمون په لاس باندې الله پاک په سوونو کورونه چې کوم دي هغه د بربادۍ نه بچ کړي دي. توجه سره لږ دا دغه واورئ دا عمل واورئ چې کوم کورونو کې ښځو خاون منځ کې بې اتفاقي راغلي یا د چا نه ښځه تری ناستئ یا د چا خاون خپه یې ورپسې نه راځي نو که خویندې دي او کورونه دي ویډیو غور سره واورئ. وروستو ما ته میسجونو ته ضرورت نشته ځکه دی کې زه یو ټکی هم نه پرېږدم. طریقه دا ده چې یو تازه د چرګې اګۍ به راوالې انډا دا به ښایسته صفا به یې کوي و به یې وینځئ او په هغې باندې به ولیکئ 786 بیا به د دغې 786 لاندې الف ب جیم دال ح واو زی او غټه ح او بیا توی دا به ولیکي او دا هغې نه پس به دا آیات کریمه د سورۃ طه آیت نمبر 39 دا به ولیکي وعلقیت علیکا دلته به دې شروع کړي چې که ښځه یې د خاوند نوم به ولیکي او دا هغې د مور به ولیکي بیا به دا هغې نه پس ولیکي وعلقیت علیکا د مطلوب منم بلی که خزی د خزه د تعویز ځان ته د عمل کول غواړي نو خزی نو خاون نوم بولی کی او داغه د مور نوم بولی کی که خاون په خپل خزه کوي نو خپل کور والا نوم بولی کی او داغه د مور نوم بولی کی محبتا منی ولا تصنع علی عینی بیا چې د آیات پوره کو نو بیا با دې ځکه خپل نوم او د خپل مور نوم بولی کی بیا بسو کی چې د غړو د 15 کیلو ډبه چې کمدا دی کی با پاکا صفا ستر شگواچی او نیم نیم بپکی شگواچی بیا بپکی دا انڈا ودری کی بی دی پکی او بیا پی دا پاسا نور شگواچی چی نور شگی پی واچا ولا نو دری ورزی او دریش پی دا دی دبی غاڑی تیر چای پیر با وور بچ کم دے پا دمر طریقہ کی لگئی چی دی دبا دی انڈی تا وور رسی خسوزی نا لکه چې انډ ته دومره اور ورسېد او ډبه دومره ګرمه شول چې اوس وځې نو بیا دې عمل به نه پوره کیږي. دا به ولیکي دا به ولیکي او ان شاء الله العزیز په درو ورځو کې بدن نه دننه که ښځه یو که خاوند دي دا به بې قراری او بغیر څه د مینته به هغه به خپل کور جوړ کی که ښځه خاوند پسې به لاړ جواب وکړي او که خاوند نه ښځه خپئ خزه نه خاون خپي نو خپل خاون به خپل خزه پس جواب وکي او داسي کورنه الحمدلله زمو په لاس باندې بشمیر الله بچ کړی دي دا عمل په خپل وکي. بس د اجازه د پاره دغه یو آسان شرط ما تاسو دوه خو ته به دي عمل وکي ان شاء الله العزیز. کور کې به اتفاق راشي خزه خاون منځ کې به محبت او اتفاق راشي او دا ان شاء الله دي کې صفات نشو د صورت نو د آیات نوم دا مرته خو د قران کې داشته دي بس هغه زنه وکي کم سے کم کم ویڈیو چې تاسو وګورئ دا غي بارے کې ما سره رابطہ نه وکړي که نور صد نوی مسئلے یا په ما باندې کار کول غواړي نو بیا غي د پاره بخنه سره بیا ما سره رابطہ کولای شي او الله رب العزت دې زموږ د ټولو مسلمانانو په کور کې او د خځو خاون په منځونو کې محبت واچي او الله رب العزت دې بي اتفاقي زموږ د ټولو مسلمانانو د کورونو ختم کړي ان شاء الله العزیز. د یو نوی عمر سره بیا تاسو په خدمت کې حاضرېږم. دا هغه پوری مال اجازه راکئ. الله پامان.